ګرانه وروره او ګرانې خورې، اسلام نعمت دی. اسلام او ایمان ستر نعمتونه دي چې الله سبحانه وتعالی موږ ته راکړي. باید د دې قدر وکړو او د دې په ارزښت باندې پوه شو. هغه ابدي ژوند چې الله سبحانه وتعالی موږ ته تیار کړی دی ډېر زیات مهم دی چې هغه ترلاسه کړو، او هغه امتحان چې په آخرت کې دی باید کوشش وکړو چې په هغه کې کامیاب شو. ګورې انسان چې کله په دنیا کې امتحانونه وي، امتحان ورکوي د نتیجې لپاره څومره انتظار کوي چې نتیجه به یې څه وي. نو آیا څه فکر کوئ د آخرت امتحان په اړه چې یو طرف ته جنتیان او بل طرف ته الله مکه دوزخیان؟ نو ښه دا دی چې دغه نعمت چې الله تعالی راکړی د هغه شکر ادا کړو او تل کوشش وکړو چې د الله سبحانه وتعالی هغه اوامر په هغه څه چې امر کړی چې وکړو هغه باید وکړو. له هغه کارونو څخه چې منع کړي وو باید ځانونه منع کړو، او تیر مو چې څه کړي هغه باید توبه وباسو او خپل ژوند ته تغییر ورکړو.